بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا خبر نیوز تے عزیم افضل شاہ یوسفزئی. یو نظر پسر خبروں نو. کرمکی افضل بیا حالات خراب شوی دی. قبالی سیمو کے درڈز و مختلف و پیخو کے پینزلس کسان پا حق رسی دی او شپاک جوبل شوی دی. دیسی کرم ولی جی دا پاک افغان پولی سر نیز دی پا کنج علیزهی پا غرونو کے درڈز و دوران دغه غا پیخا راما خیتا شیوا دا پیخ رستو پولیس او سیکیورٹی فورسز نفری زائی ترسی دی دا دا پیخی پاڑا تحقیقات جاری. آئینی ترمیم معاملہ د پارلیمان خصوصی کمیٹی اجلاس کے ټول سیاسی جماعتونو د خپل مسوده وړاندې کړې ده. په اجلاس کې دا معاملې لپاره د زیل کمیټې جوړولو باندې اتفاق. دغه کمیټې په تجاویز دوی باور کوي او مشترکه مسوده به هم وړاندې کوي. بلخوا پی ټی آی خپله مسوده لا تر دې دمه نه ده وړاندې کړې او په دې لړ کې بانی پی ټی آی سره د مشاورت نه پس مسوده به د پیش کولو شرط ایښودی. اسلام آباد کے شنگائی تاؤن تنظیم غنڈے پر مقاد پی ٹی آئی احتجاج ادرول لپاربا ریاست پورا طاقت استعمال ہوئی. احتجاج کو ان کی دی اسلام ریاست او در طول قام دخمنان دی. دفاع وزیر خواجہ عاصم خبری غنڈے توینا وائی چی بانی پی ٹی آئی دی ملک تباہی لپارا سامان فرام کردے. جو دی بانی پی ٹی آئی دی رہائی نا علاوہ بل حس مطالبہ نشتا نہ جو دی ملک دی خوشحالی فکر کوی او نہ دی قام دی سنزو دی حل کیدو غم ورسرشتا. شنگائی تاؤن تنظیم اجلاس کو مقاد دا پی ٹی آئی دا احتجاج اعلان باندی دا سیاسی مشران و سخ ردی عمل رغلے. دا پنجاب دا اطلاعات و وزیر اعظم بخاری ویلی جی کلا دم بیلے او دا پی ٹی آئی کے حس قسمہ فرق نشتا. تیرکن سب تی ریاست خلاف دا جنگ اعلان کرے او ثابتہ کرے دا چی دا اترہگر تنظیم دے. عوامی نیشنل پارٹی صدر ویلی جی دا ایس سی او اجلاس کو مقاد احتجاج کو ان کی دستور او دا پاکستان دخمنان دی. پاکستان پیپلز پارٹی رہنما شیر رحمان ویلی جی تحریک انصاف دا انتشار سیاست سرا پا ملکی مفادات و حملے کرے. خیبر پختونخوا گورنر فیصل کریم کونڈی ویلی چی دا پی ٹی آئی دوبارہ دا ملک خلاف سازش پر ڈاگا شوی دے. دا شنگائی تاؤن تنظیم اجلاس پر مقاصر اسلام آباد کی دا احتجاج اعلان شرمناک تے. گورنر فیصل کریم کونڈی وائی چی دا ریاست خلاف احتجاج کول اجازت پا ہی چاہتا ہوں ورنکرشی. دائی ہوں ویلی چی پا صبح کی دا امن را وصل اللہ پارا صبح حکومت سر میں لاس میرا اکڑے. وزیر اللہ میں دا کمیٹے مشرج رکڑے. اول نا زمونگا دغا موقف تے چی اولستا امن ورکول پکار دی او امن دا وقت ضرورت تے. پی ٹی آئی رہنما عاطف خان ویلی چې قیادت لا ڈی چوک پلان واضح کول پکار دی. گنڈاپور غیبیدو سره د کارکنان حوصلې غورځېدلې دي. عاطف خان مطابق قیادت تی واضح کړی چې ڈی چوک کې به احتجاج وي او که درنا. عاطف خان ویلی چې دا وخت پاټی کې هر دویم تن باندې د ډبل گیم شک کېږي. اډیالا جیل کې ملاقات کوونکي هغه خبره کوي د کوم چې ضرورت هم نشته. پی ٹی آئی احتجاج دوران اسلام آباد کی نیولی شوی د خیر پختونخوا سرکاری مشینری او د عملی د نیولو معاملہ. وزیر داخلہ محسن نقوی د ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو او د پولیسو سلوش پہ تو اہلکارانو خوشی کول باندھے رضامندی خود لیدا. بولے سرکاری گارڈو واپسی متعلق سب فیصلہ تردید مان نہ شوی. خیبر کے دخردم پی ٹی ایم زیر انتظام پختون قومی جرگہ نن پا دویم ورځ جاری. پا جرگہ کی پلویش میر کے دا صوبی مختلف و سیمونا خلق را غری دی. بلخوا صوبہ حکومت پی خبر او خیبر کی هم دا سیکیورٹی سخ اقدامات پورتک رشوی دی. تیرش پا گورنر فیصل کریم کونڈی او وزیر اللہ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور دا جرگی رضای دورہ ہم کری دا او حل تی دا انتظامات و جائزہ آغست دی.
پاکستان او د ایم ایف ترمنځ د و ارب ډالرو د قرض معاهده وزیر خزانه محمد اورنګزیب او گورنر سٹیٹ بینک په معاهده باندې لاسلیک کړی دی. دغه معاهده د تحت با پاکستان راتلونکي کال جون پورې خصوصي اقتصادي زون مراتی مرحلهوار ختمولو منصوبه تیاروي او د کال 2015 پورې به د خصوصي اقتصادي زون ټول مرات به ختموي. حکومت به روان کال دسمبر پورې د ګیس ټرف کې د تبدیلیانو راوستلو شرط هم پوره کوي. خیبر پختونخوا کې د پولیسو د احتساب دپاره د قانوني مسوده تیار کړل شوې ده. کوم چې بعد صوبایي اسمبلۍ راتلونکي اجلاس کې وړاندې کولی شي. د قانون په ذریعه بعد د پولیس کارکردګي ښه کول او د پولیسو په اړه به د اولس شکایت لرې کولو لپاره پولیس اکټ کې ترمیم تجویز ورکړل شوې. خیر پختونخوا حکومت د زکات او د عشر کونسل جوړ کړی دی. په دې سلسله کې د 15 کالو لپاره چیرمین او ممبران هم نامزد کړل شوي دي. د اعلامیې مطابق امتیاز خان د کونسل چیرمین مقرر کړل شوی دی. د کونسل په غړو کې محمد اسرائیل، مولانا احسان الله، اعجاز علي، قادر بخش او بلقیس ارائی بیگم شامل دي. د نړۍ په ګندترینو ښارونو کې پاکستان دوه ښارونه شامل دي. د ایئر کوالټي انډیکس مطابق لاهور د نړۍ آلوده ترین ښارونو کې په لومړي نمبر او کراچۍ په دریم نمبر. دواړه ښارونه فضايي معیار هم انتهایي مضر حیثیت ګرځولی شوی. په دویم نمبر باندې آلوده ترین ښار د عراق دارالحکومت بغداد. او موسمیات محکمه راتلونکي شبه روز دوران چترال، دیر، ریخان، بنو، وزیرستان، کوهاټ او گلیت بلتستان کې د باران امکان څرګند کړی شوی دی. موسمیات محکمه وایي چې دې دوران بعد د ملک په نورو زیاتره برخو کې به موسم ګرم وشي. تیرو 43 ګنټو دوران کراچۍ کې ځای پر ځای باندې نری باران ورېدلی. آئینی ترامی معاملات د خورشید شاه په مشرۍ کې خصوصي کمیټه اجلاس تحریک انصاف لخوا بریسټر گوهر، بریسټر علي ظفر او عمر ایوب شرکت کړی دی. اسد قیصر د ویډیو لینک په ذریعه شرکت کړی. راجا پرویز اشرف، نوید قمر، شیری رحمان، اعظم نذیر تړ او عرفان صدیقی هم موجود ول. دې حوالې سره به نور تفصیل اخلو د خپل همکار اشفاق بنګش نه. اشفاق بنګش تفصیلات را سره شریک کړی. څه فیصله وشوه؟ داسې اطلاعات مخې ته راغلي دي چې د آئینی عدالت تشکیل کولو لپاره فارموله چې دا هغه هم پېښوي دا یو د شانن د دویم ورځ چې کما خصوصي کمیټه دا پارلمان دغه کې نن د ترک انصاف څنګه تاولو بریستر ګوهر، عمر ایوب هم دغه شانته، بریستر علي ظفر هم شرکت کړو، هم دغه شان ام کیو کړو هم شرکت کړو. په دغه کې نن چې کم دی په قاعده توګه حکومتي مسوده او بلخوا جمعیت العلماء اسلام مسوده هم پیش کړی شو. په دغه موقع باندې چې کم څنګه په تیر اجلاس کې په دې آئینی عدالت باندې په قاعده توګه مخالفت شوی، نن هم دغه شانته ترک انصاف په قاعده توګه د دې شي مخالفت وکړو. هغه نه پس د غونډې نه پس د ترک انصاف رمیناګانو خبری غونډه هم کړې ده چې پاکې هغو دغه ویلي چې حکومتي او د جیو آئی چې کومه ډرافت دی هغه کاپیانې مونږ ته میلاو شوې. په دغه کې چې کوم دغه دې باندې به مونږ غور کوو. په دغه کې آئینی عدالت ذکر شوی دی چې هغه مونږ غلط تصور کوو، دا په یو صورت باندې نه شکې دی. په دغه موقع باندې بریسټر گوهر علی خان وویلو چې په دغه وخت کې 15 زره نه زیات کیسونه په سپریم کورټ کې التوا دي چې پاکې یو سل 8 آئینی کیسونه دي او بلخوا چې کوم یو سل شپږ اویا مقدمات دي عدالت کې هغه کې لکه مختلفو مقدمو کې دا سوموټو اکشن اخیستل شوی. نو دې حوالې سره هغه وویل چې یو سل 8 کیسونه دي، نور چې کوم قدات آئینی عدالت ته صرف دو دپاره جوړېږي، نو نور 15 زره کیسونه چې کم دي هغه به څنګه دغه بوجل کېږي. دا یو فراډ دی او هغه دې باندې هېڅ قسمه سمجوتا بنه کېږي آئینی عدالت باندې او په واضحه توګه باندې په دغه کې او په دینه علاوه هغوی مسودې کې نور هم
د ججانو متعلق چې څنګه وزیر اعظم به عیني عدالت چیف جسټس مقرروي نو دا خو یو قسم ربر سټیم جوړیږي او بیا به هغه څلور نور ځان منتخب کوي نو په دغه صورتحال باندې هغې واضحه توګه باندې د سخت مخالفت کړی دی اوس دغه ویل کېږي چې اولسم اکتوبر باندې به اجلاس ربل کېږي بیا به پکې دغه کېږي خو په دغه باندې جمعیت العلماء اسلام هم ډرافت راغلی دا پکې پیشرفت راغلی دی. جی اشفاق بنګس سنگ چې تاسو ذکر وکړو د حکومت لخوا یعنی د چیف جسټس تقرری په معامله باندې به اته کسیزه پارلماني کمیټۍ منتخب کوي خو تاسو دا راته وایئ چې د پی ټی آی لخوا تر دې دمه مسوده ونه کړلی شوه ځکه بلخوا دوی دا شرط ایښودلی چې موږ به د باندې پی ټی آی سره ملاقات کوو ملاقات خو تر ډېر حده پورې ځکه چې بندیزونه دي څه ګڼئ دوی به کله په دغې باندې اتفاق وکړي خپله مسوده به پیش کوي که نه بیا به دغه اختلاف راځي ګوري جی په دغه باندې په واضحه طور باندې پی ټی آی لخوا مسوده به پیش کیږي خو په دغه باندې چې کوم ذرایع دي پی ټی آی سره کومه خبرې وشوي هغې په دغه باندې واضحه توګه باندې د آئینی عدالت سخت مخالفت کوي ورسره ورسره د ججانو تقرری لکه څنګه چیف جسټس تقرری د آئینی عدالت ته وزیر اعظم سخت مخالفت کړی دی دې سره سره چې کوم د هایکورټ چې کوم